مهربان ذات دی وکیلان د عبدالله خان خلکو مشتۍ لره د پښتون افغان ملت درد راوړی دی. موږ دا خپل درد ستاسو سره شریکوو. دا درد یوازې د چمن د خلکو نه دی، دا رښتیا او دوستي یوازې د سپین بولدک او کندهار سره د کیله عبدالله او چمن خلک نه لري. دا رښتیا او قرابت او دا په وینه مینه سره شریک خلک دا کابل څخه بیا تر پېښوره پورې دا ټول قوم یو قوم دی، یو مذهب دی، یو کلتور دی، یوه جامه ده. موږ دا خپل درد تاسو لره پر پښو باندې راورسوئ. ای د عبدالله خان خلکو واورئ، پر وطن تباهي را روانه ده. نن یې زما ستا پر خپله خاوره باندې تا راوګرځوئ. سبا به بیا په عبدالله خان کې ستا کورونه نړوي، ستا بازارونه به نړوي. تاسو ولیدله د وزیرستان خلک یې څنګه در په دره کیمپو ته یې مجبوره کړلو، د ماښام دوې ګولې ډوډۍ ته یې مجبوره کړلو. زما ستا د وطن ټول روزګار دارومدار پر ډیورنډ کرښه د سپین بولدک لره ماښام زما ستا خلک سا راوړي، ماښام 5 روپۍ راوړي. دا ټول سیمه ورو سره اخي په دوې ګونې ډوډۍ پرې به ټول اریان یو. د خدای په خاطر باندې راسئ سره ودرېږو، دا خبرې پرېږدو چې زه غبیزه یمه. راسه دا خبرې پرېږدو چې زه کاکوزه یمه. راسه دا خبرې پرېږدو چې زه کاکړ یمه. راسه دا خبرې پرېږدو چې زه اسکزه یمه، زه وزیر یمه، زه مومند یمه. دا درد د ټول قام سره شریک دی. ځکه موږ یو زوره ورکوتونه رالو، پرنګۍ رالی پښتون قام یې بېل نه کوي، امریکا راله پښتون قام یې بېل نه کوي، شوروي اتحاد رالی پښتون قام یې بېل نه کوي. نن د 5 په پنجاب پایتا ته ولاړ دی، ستا په خاوره باندې په تا باندې خپله فیصله منې. ډېره د شرم خبره ده په دې ډیورنډ کرښه باندې زما او ستا مور نه سوه بې عزته، زما او ستا خور نه سوه بې عزته، زما او ستا سپین ږیري نه سوه بې عزته، زما او ستا ځوانان نه سوه بې عزته. په دې خاوره باندې په زرو شهیدان ما ورته ورکړو، په دا عبدالله خان کې مې شهیدان ورکړو، په کیله عبدالله، په میزیاډه، په چمن کې مې شهیدان ورکړو. هره ورځ ما ستا پر وطن ناورین دی. نن یې دلته سړی پورته کړی دی، نن یې دلته مشر وژلی دی، نن یې دلته ښه عالم وژلی دی، نن یې دلته ښه استاد وژلی دی، نن یې د پلانې پر مارکیټ باندې چاپولې ده، نن یې د پلانې پر دکان چاپولې ده، نن د پلانې پر کور باندې راوښتي دي. وروره ودې ته سوچ وکړئ، د وخت وبس کول پکار دي. تر څو پورې به دا ظلم کېږي، تر څو پورې به زما ستا کاروبار خرابېږي، تر څو پورې به وژله کېږو. تاسو ولیدله دلته زما ستا په دې وطن کې په مسجدانو د ماکې نه وسولې، قرآن مجیدونه نه وسوځله څلو، په مسجدانو کې ایمان په بمانو د دې غوښې نه والوتلې. دلته څه نه وسلو، بیا ولې نه درېږو؟ دا غم یوازې د چمن مه بولئ، دا ډیورنډ کرښه یوازې د چمن د خلکو نه ده. تاسو باندې غږ کوو، چمتو اوسېږئ. وخت راغلی دی د پښتون قام د یووالي، وخت راغلی دی چې پښتنو دلته په دې خپله خاوره د برطانوي سامراجانو ککرۍ ښخې کړي دي، ماتې کړي دي. د دې پنجابي سامراج ککرۍ به عمر ماتوو، د خپل پښتون افغان ملت د خاورې څخه به یې شړو. تاسو تیاري وکړئ، تاسو چمتو سئ. موږ ټول یو خلک یو، زموږ په مابینځ کې ځای وخیالی نشته. دا پر پارټۍ تقسیمېدل، دا پر قبیلو تقسیمېدل، دا پرېږدئ. تاسو ورسئ په دنیا کې وګورئ، نور قومونه هم شته، خلک په یو قوم باندې غږ کوي. موږ ولې دلته په فلانې قبیله په فلانې قبیله باندې تقسیم یو؟ موږ دا درد تاسو له راوړی دی، دا د ټول وطن درد دی. وروره یوازې د چمن خلکو دې ته مه پرېږدئ. تاسو پر کیله عبدالله پر خلکو باندې غږ کوو چې تاسو هم پر لټ کښېنوئ، تاسو هم لانګ مارچ وکړئ، تاسو هم دا روډ بند کړئ. وروره دا د ګرد وطن مشترکه مسله ده، دلته موږ دوی رښتیا لرو. دلته به که ستاسو یاد وي په ډیورنډ کرښه باندې چې کومه معاهده سوې ده، هغه دا معاهده سوې ده چې د دواړو خواو پراته ولسونه به په ازاده توګه اوړي را اوړي.
شل کاله مخکې زما او ستا پلار نیکه دلته کاروبار کاوه د پسو رمه به ورسره وه توپک به ورسره ازاد ولو یو ټکټر و موټر به ورسره ازاد و نن یې په دې کې خپل را وګرځولو دا کوچنی ځای خلاص ولو دا هم را باندې بندوي نو د دې دپاره ستاسو یووالی غواړو تاسو باید دا غږ زموږ سره پورته کړئ کوم څوک چې زموږ سره تګ غواړي په دې لانګ مارچ کې دا خپل د مظلومیت د محکومیت د پرامنه لانګ مارچ په ذریعه موږ دا اواز د کوټې د گورنر هاوسه پورې رسوو چې څوک زموږ سره ځي هغه اراده را سره وکړي را سره روان شي په دا لانګ مارچ کې بس موږ دغه خپل مجلس تاسو ته کښېښوئ خپل درد مو درته کښېښوئ پر تاسو غږ کوم پر خپلو ملګرو غږ کوم په ښه ډسپلین سره لیونونه برابر کړئ روانګي کوو کور مودان تل مو ژوند غواړم بریالي مو غواړم آباد اوسئ اوس دا کوم ملګري چې د کلاوډ لاس زموږ سره ځي